سلامونه تاسو ټول ته سهار مو په خیر. په خیر غره د خبرونه دریم ساعت اخته کی چې تر پښې بو پر مخ سره ملتیا وکړي. نن غواړو چې په د چزوانان د ټولنیز شبکو څخه څنګه استفاده کوي د غټي یا هم د استفاده چې کوي تر کومه حد پورې خېری دوی ته او تر کومه پورې دوی ته zarar لري او یا هم هر څه کې چې مثبت وي هم داسې منفي پایلې هم لري. غواړو نن په دې موضوع د روح الله وفا آزاد خبريال او لیکوال د ټولنیز شبکو او یا هم ځوانان او ټولنیز شبکو په اړه دوی سره مرکه او لري خدای کی چې تاسو هم تر پښې بو پر مکسره ملتي او کړی. روح الله صاحب په خیر غلی سهار مو خیر وسې ډیر مننه. سلامات وسې. کله شي په پایل کې دا راته وای چې ټولنیز شبکې یعنی څه؟ ها په ټول ایت کې هغه انټرنیټي اپلیکیشنونه چې عامه لاسرسي یا ټولنیز رسنۍ ورته زیات دی هغه ټولنیز رسنۍ کې راځي یا ټولنیز په سوشل میډیا کې راځي. مثالونه یې مثلا لکه ټوئیټر دی، فیسبوک دی، انستاګرام دی، یا همچنان همداسې ګوګل پلس دی، واټس اپ، وایبر دا چې دا شیونه نو دا په ټوله کې هغه انټرنیټي اپلیکیشنونه دي چې عامه هغه ورته زیات دی او ټولنیز لاسرسی ورته زیات دی، نو ځکه ټولنیز رسنۍ بلل کېږي. هر څوک کولی شي ترې استفاده وکړي او هیڅ نه محدودیت په هم پکې نشته. ډېر زیات مننه. د ټولنیزو رسنیو په برخه کې د ځوانانو رول څنګه ارزوي؟ طبعا دا چې دغه د ټولنیزو رسنیو هغه د پرمختګ دوره د 2006 کال 2015 کال را پیلېږي، نو دا هغه دوره ده چې ټولنیز رسنیو پکې د پرمختګ اوج ته رسیدلی او هم د ځوانانو دغه عمرونه هم چې مثلا موږ اوس حساب کړو یو ځوان چې په 2018 کال کې یو کلاس کالان او هغه وخت ماشوم وو اوس هغه د خپل عمر شل کلنۍ ته رسېدلی دی که تین ایجر وو هغه اوس د شلو د دېرشو کلونو په شاوخوا کې عمر لري، نو ځکه دوی د ټولنیز رسنیو سره رالوی شوي دي او اوس هغه د هغه دوره ده، یعنی دوی هغه دوره کې دي چې دوی باید مؤثر استفاده وکړي. بله ډېره زیاته مننه. کېدای شي دارت وایي چې نن سبا ټولنیزو شبکو یا هم رسنیو ولې دومره پرمختګ کړی؟ ایلاتونه لري ځینې دلایل کې شي یو دا چې په ټوله کې انټرنیټي فسیلیټیز هغه انټرنیټي رسانتیاوې زیاتې شوي دي او یو علت یې همدا دی او د هغې څنګه سبا وسایل او افزار یعنې سمارټ فونونه هر څوک یعنی سمارټ فون لري یو فون لري نو هغه د ټولنیزو رسنیو استعمال هم چې دی ډیری د سمارټ فون سروې هم ښایي چې تقریبا اوه اتیا فیصدو کې د ټولنیزو رسنیو هغه کارکوونکي چې دي دوی د سمارټ فون نه استفاده کوي او دغه د سمارټ فونونو هغه په حساب هغه فسیلیټیز هم زیات دی ځکه خو یې پرمختګ هم زیات کړی دی. دا چې پرمختګ یې زیات دی او نن سبا د ټولنیزو رسنیو هم شبکو څخه ډېرې ځوانان او په خصوصا په هر سکتور کې ترې ګټه اخیستل کېږي، د دې ګټې څه دي؟ ولې ترې ګټه اخلي؟ طبعا هر شایو ګټه لري، مفیدیتونه هم لري او د هغې څنګه سره منفي پوینټونه هم لري، منفي برخې هم لري. زه به په ټوله کې راشم، اول به دغه منفي پوینټونه ته اشاره وکړم که ستاسو خوښه وي. په ټولنیزو رسنیو د مثبتو اړخونو نه منفي پوینټونه زیات دي، ولی مثبت هم لري، مثبت هم طبعا ډېر زیات مثبت اړخونه هم لري. خو هغه منفي پوینټونه ته به یو څه اشاره وکړم. یو دا د سایبر بالینګ چې دا شایع خبرول د خپل یو منفي پوینټ یا هر څوک کني اشایع پسانه په ټولنیزو رسنیو کې نه خبري کې ځکه سانسور نشته او هم یعنی هر څوک کولای شي یو نظر ورکړي. دا یو هغه دی، یو بل هاکینګ دی، یعنی په حساب هر دغه د شخصي معلومات ته یو چل اساسه دی رسانه دی، یعنی کولای کېدای شي دغه معلومات هک شي، هغه شخصي معلومات خلکو ته لاسه کړي. او بل هم هغه دی په حساب دا چې مثبت پایل ته راځو، منفي ته به مخکې ولاړ شو. بل هم دغه د سکیورټي په برخه کې، یعنی نور کله به یو چا یو څه مخکې مثال ورکړو وایي چې که نور کله یو څوک به وغوښته چې پوه شي دا کوم ایډیا لري، کوم نظر لري، نو طبعا په دې پسې به ډېر کسان وغوی به معلومول چې دا کوم نظر لري. ولې اوس یو څوک کولی شي د ده د لایکونو، د ده د کمنټونو، د ده د هغه پوسټونو کوم چې په ټولنیزو رسنیو کې خپره کړي، د هغوی لارې د دیدګاه معلومه شي او د هغوی لارې د لید معلوم شي، د کومې ډلې سړی دی، کومې هغه دی. دا هم یو بل هغه دی
منفی پوینت دی او دغه څنګه سره هغه مس په حساب ریپیوټیشن دی ان څه کولای شي په ډیر اسانۍ باندې یو چا شخصیت توهین کړي او دغه څنګه سره دغه هغه شهرت صدمه ورسوي او نور هم ډېر زیات منفی پوینټونه لري او مثبت پوینټونه یې تاسو پوښتنې په ځواب کې مثبت پوینټونه هم لري د ټولنه یو داسې کنیکټیویټي ده یعنی په ډېر اسانۍ یو یعنی کولای شي اشخاص سره واصل کړي او دغه زنګ سره اوس که چېرته مونږ فیس ټو فیس لاس یو شل ملګري ولرو یا په لسګونو ملګري ولرو خو په فیس په ټولنیزو رسنیو کې واټساپ وایبر ټویټر په همداسې فیسبوک کې په زرګونو ملګري درلودلی شي دوی سره په اسانۍ ټچ کولی شو او په اسانۍ لاسرسی ورته پیدا کولی شو بل مثبت اړخ یې هم د ایجوکیشن په برخه کې دی یعنی ډېر محصلین زده کوونکي دوی په صنف کې دي دوی یو ګروپ جوړ کړی دی هلته سوالونه خپروي هغوی څنګه ځوابونه خپروي هم ترنن استادان ورسره په هغې کې دي یعنی هغه استادان هم همهلته په مغو ګروپ کې ورسره دي په اسانۍ باندې ځواب به کولی شي او همچنان بل مثبت ګټه یې هم دا ده چې دغه هغه یې ډېره اسانه کړې ده یعنی یو څوک په ډېره اسانۍ کولی شي یو چا د احوال نه پوه شي د وخت څخه ګټه واخلي. بله بله. دا چې په یوه ټولنه کې کله چې دغه ټولنیزو رسنیو نه کار اخلي څومره خصوصا زمونږ په ټولنه کې دا فرهنګ شته لومړی فرهنګ باید هغه ټولنه کې راشي چې دغه شبکو څخه استفاده وکړي زمونږ په ټولنه کې لومړی دغه شبکو څخه استفاده کوي ورسره په فرهنګ پوهیږي ستاسو په اند دغه کار څنګه ارزوي؟ د فرهنګ په اړه طبعاً یو شی کوم چې نوی رواجیږي دغه فرهنګي هغه هم ورسره نوی وي او خپل اشخاص هم ورسره نوی وي په لومړیو کې زما دید دا و چې په هغه وخت کې د هغه فرهنګ د ټولنیزو رسنیو د فیسبوک ټویټر همشنان د انسټاګرام د فرهنګ یو څه هغه و ولې وروسته وروسته تا چې لسیزه تېرېږي تقریبا لس کاله شاوخوا تېرېږي نو طبعا یو څه پرمختګونه راغلي دي زه ښه مثال ورکولی شم ډېری ځوانان زه وینم په فیسبوک کې دوی د وینې ګروپونه جوړ کړي دي دوی د خلکو سره مرستې کوي او همچنان دوی یو داسې هغه کوي ټولنیز هغه زیات وي خدمات زیات دي ډېره زیاته مننه سلامت سي مننه در ته څخه دوستانو تاسو هم ډېره زیاته مننه چې تر دې مضبوط ملتیا مو وکړه زه د خبرونه په دې برخه کې د مل رو د مینه ورسته هم رستم ملما دی ململری ملمی هم سمیر راسه ملتیا وغوړم تر پښې په پوري اوس همزول لنډه د مغرو